امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکلی پو قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکلی پو قرآن عمل فقا احادث دا اللہ فهر فرمان عمل فقا احادث دا اللہ فهر فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم نمانار اسلامی راڈیو درنو اوریدن کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ درنو اوریدن کو زوگل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروگرام پوڑان دی کولو استاسو درانی چوپړته حاضرم زمونږ درس ته د مشکات المصابیح څخه کتاب الطهارت کې باب آداب الخلا شروع تر دې زیا نه دیش حدیث مونږ بیان کړو رازو نننی درس کې سلوختم لمبر حدیث تا اورمبه د حدیث الفاظ به ترجمه د حدیث او به شرح د حدیث وعن مروان الأسفر قال رأيت ابن عمر أناخ راحلته مستقبل القبلة ثم جلس يبول إليها فقلت يا أبا عبد الرحمن أليس قد نهي عن هذا قال بل إنما نهي عن ذلك في الفضاء فإذا كان بينك وبين القبلة شيء يسترك فلا بأس رواه ابو داود دا جناب مروان الاسفر رحمه الله سخا روایت تی فرمائی ما ابن عمر ولدلو یعنی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اناخ راحلته مستقبل القبلتی چی قبلی طرف تی اخبر سوار لیکی نولی وح او ال تی چوکڑی وح ثم جلسا بیکین است عبداللہ ابن عمر یبول الیہا نو دغی سورلی طرف تی عبداللہ ابن عمر وارا بولی وکرلی فقلت ماوی لی یا ابا عبد الرحمن اے ابو عبد الرحمن علیس قد نوحی عن هذا آیا نی منی کریشوی او من ندر آغلی عن هذا دا تشو میتیازو کولنا قبلی طرف تا او دی ابولو الیها مانا داده چی دی قبلی طرف تی خپل سوارلی چوکڑی و او دارنگی خپل سوارلی که نولی و او بی امدغی طرف تا میتیاز وکرلی دی قبلی طرف تا دا دغه ورتوی لی مروان الاسفر یا ابا عبد الرحمن علیس قد نوحی عن هذا ایا ددن منی ندکری شوی یعن دی قبلی طرف تا دی میتیاز وکولنا قال بل اغول ولنا انما نهي عن ذلك في الفضاء دا خبر عبد الله ابن عمر وكلا او دا ابو عبد الرحمن چدي دا عبد الله ابن عمر اسمي كنيه ده نو عبد الله ابن عمر ويل چې دنا من کړی شوی ده في الفضاء فاغ زينو کی چې اغا بیابان وی دشتوی فإذا كان بينك وبين القبلة شيء كلا جستاو ده قبلة بمنس كيو شيء حائلوي يستروك شيء آغا پردر آولي استاو ده قبلة بمنس كي نفلا بأسا بيا بدي كيس گنا نشتا فإذا كان بينك وبين القبلة شيء استاو ده قبلة بمنس كيو شيء شتا يستروك شيء حائل پیدا كي پردر آولي فلا بأسا بدي كيس گنا نشتا حرج نشتا دا حدیث امام ابو داود راوڑے رازو تعرف دو مروان الاسفر تا دو نم خاقان یا سالم دی کنیه چی دی ابو خلیفہ البسری دا ثقہ تابعی دی ابو خلیفہ البسری دا اسم کنیه دا او دو تابعین ندی ثقہ تابعی دی دیوی ما ابن عمر ولی دا چی خپل سوارلی چوکڑی وا کینولی وا قبلی طرف تا او دغه عبدالله ابن عمر چې دی قبلی طرف تا میتیازی که ولی
ما ویلی چې اے ابا عبدالرحمن چې دا اسمی کنیا و دا عبدالله ابن عمر ددن خو منی کړی شوی ده. نو هغه ورته ویلي چې منع مطلقا نه ده، بلکې هغه وخت کې ده چې کله سړی په یو بیابان کې وي، په یو دشته کې وي، د ده د قبلې په منځ کې حایل نه وي. کله چې حایل وي فلا باسه، بې ګناه نشته، فلا باسه. دا راد ابن عمر ده، دا احتمال هم شته چې د نبی صلی الله علیه وسلم عمل نه یې فهم کړی وي. کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلی او د حفصې د کور د پاسه چې نبی علیه الصلاة والسلام قبلې طرف ته شا کړې وه او دارنګې هلته قضا حاجت کولو، نو کیدای شي ده دا استدلال کړی چې دا کومه نهی چې راغلې ده دا به مختصه وي په هغه ځایونو پورې چې دښتې وي. او د عبدالله ابن عمر سره په دغه ځای کې مرفوع قولي حدیث نشته، نفس احتمال دی او دا احتمال حجت نه دی. خدا کیدلی شي چې د نبی علیه الصلاة والسلام د عمل نه چې عبدالله ابن عمر لیدلی دی په دې باندې استدلال وشي د ضرورت د ځاینه، د ضرورت په وخت کې به جواز لري. او د دې وضاحت چې دی په باب آداب الخلا کې چې دی په مقدماتي خبرو کې تاسو ته شوی و، که چېرته تاسې هغه درس اوریدلی نو هلته به انشاءالله پوه شوي یاستئ. لیکن د دې حدیث نه استدلال په دې باندې نه کیږي، صحیح دا ده چې قبلې ته مخ او شا کول دا منع ده، قولي حدیث په دې باندې دی او امت دپاره صحیح روایتونه په دې باره کې دي، دا روایت هم صحیح دي، لیکن دا په ضرورت باندې حمل کیدلی شي. درجه د دې حدیث حسن دی، یو جماعت صحیح ګرځولی او ځینو علماو لکه ابو داود او حاکم دا روایت راوړی په اسناد حسن سند سره. نو دې ځای کې دا مسله تاسو ته واضحه شوله چې دا د عبدالله ابن عمر اجتهادي قول دی او د نبی علیه الصلاة والسلام د عمل استدلال په دې باندې نشي کېدلی. او د نبی علیه السلام عمل چې د حفصې د کور د پاسه نبی علیه الصلاة والسلام هلته میتیزې کړي دي او قبلې طرف ته شا وه، نو هغه په ضرورت بنا دی. او صحیح حادثو کې او قولي حدیثونو کې د دې نه منع راغلی چې یو سړی په تشو میتیازو کې قبلې ته مخ کې او یا شا کې. راځو په همدې کتاب الطهارت باب آداب الخلا کې یو څلوېښتم نمبر حدیث ته. وعن انس قال کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا خرج من الخلاء قال الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعفاني رواه ابن ماجه. دا انس رضی الله تعالی عنہ څخه روایت دی، فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د بیت الخلاء نه را بهر شو اذا خرج من الخلاء قال نو دا دعا به کولا الحمد لله الذي اذهب عني الاذى، هغه ذات لرا ثناء او صفت دی چې ما نه تکلیف د هغه شي لرې که چې هغه تکلیف والا شی و. اذهب عن الاذى ما نه تکلیف لرې که دسې تکلیف والا شی، تکلیف دهنده شی چې کله هغه په بدن کې حصار شي او نه خارجېږي نو انسان ته به ډېر زیات ضرر وي. وعفاني او مال عافیت را کړو. رواه ابن ماجه دا حدیث امام ابن ماجه راوړی. بے عذا شریف معنی د مؤذی زرناک شي سره دی، شامل دی بول تشه میتیاز او ډکه میتیاز دوارته او نور ضروری شیان تم شامل دی. او د دې وضاحت مخ کې حدیث کې شوی دی. دا حدیث امام ابن ماجه راوړی او روایت سندن ضعیف دی. په دې کې اسماعیل ابن مسلم المکی دی، د ده په تضعیف بانی، د ده په کمزوروالی بانی اتفاق را شوی دی امام البانی ویلی. لیکن امام سیوطی هغه ویل دی چې دا صحیح حدیث دی او د روایت ته حافظ په الفتوحات الربانیه کې حسن حدیث ویلی دی د وجه د کثرت طرق نه او دارنګې د مجموع طرق د احادیثو نه دا په حسن درجه کې دا حدیث او حسن درجې ته رسیږي. نو موږ دا خبره کوو چې دا ان شاء الله چې د نبی صلی الله علیه وسلم وینا ده
او اگر چې شیخ البانی چې په مجموع الطرق سره دا حدیث ضعیف ګرځولې ده، خو صحیح دا چې دا حدیث صحیح دی یا حسن دی. د مجموع الطرق او دارنګي د ډیرو روایتو د مجموعی د وجنه او د کثرت الطرق د وجنه رازو په همدې کتاب الطهارت باب آداب الخلا کې 2 نمبر حدیث تا. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال لما قدم وفد الجن على النبي صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله انه امتك ان يستنجوا بعظم او روثة او حممة فان الله جعل لنا فيها رزقا فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك رواه ابو داود. ابن مسعود رضی اللہ عنہما یعنی عبداللہ ابن مسعود دے فرمائی کله چې د جناتو پیریانو وفد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا راغی او د نبی علیہ السلام په خدمت کې حاضر شو، نو دی جناتو ویل اید اللہ رسول انها امتکا خپل امت منکا ان یستنجو بعظم د دې خبره نه منکا چې دوی استنجاو کی په اډو کې باندې یا په خاشنو او یا دارنګي په سکرو باندې، یعنی په هغه باندې او د سوچ کړي نو د دې نه منکا د خپل امت دا باید ونه کی، ځکه چې الله تعالی زمونږ د پاره په دې کې رزق مقرر کړی دی. نو رسول الله سلام وایي مونږه د دې سوزون نه منی کړلو. عبداللہ ابن مسعود وی دا حدیث امام ابو داود راوڑے دے انہا چے دا سیغا دا امر دا دا باب دا ینہینا، یعنی امت دی من اکڑا دا استنجا کولنا پدی شیعان بانی چی استنجا ہونی کی نہا ینہا نہین پا مانا دا منع سر رازی انہا امت کا خپل امت من کا چ بدی شیانو استنجاونی کی او دس سوچنی کی اڈو کی بانی خوشیانو بانی او حممہ بزم الحا و فتح المیم آغا لرگی او اڈو کی چو اسوزی او سکارشی بے بدی حدیث کی دی سیزونو بانی دی سنجا کول نمان عراغل در خود دی سرا دا هر آغشی نا چو موزی شیوی او گنده سیزوی دی طول نا دی سنجا کول نمان عراغلی زکی علت پکی یا خدا دے چی صفائی نراولی یا دا چی دی دا بعض شیان دا جناتو دا غیر حیواناتو خوراکا دا نو آگوی تا پی ضرر رسیگی او هر چیز کار دی نو پا دے سر خو صفائی نرازی یا دا چی دی دینا جنات یا بعض نور مخلوقات فیدا اخلی اور پی بلوی یا نور فیدی تاخلی نو دا آگوی دا رزق سبب شمال لشوی دی. نو زکا امت مسلماتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی چو گوری تاسو و پدی شیانو استنجانا کوئی او نور پدی کی هر آغا شی داخل لی چی آغا انسان تا ضرر رسی نقصان رسی. کتاب طهارت کی چی دے باب آداب الخلا چی پدی کی 2 حدیث و دا طول درس شو او پدی کی منگو تاس دے پارا یو سا آداب بیان شو دا قضای حجت تا پورا کولو کی. یو خدا چی دا قضای حجت نورس تا استنجا کول دا دی مسئله بیان شولا چی دا استنجا فرض دا و دی دلائل ذکر شو او دا استنجا دا وجوب و دا فرضیت مسئله داوا چی لئن نبی صلی اللہ وادب علیه نبی صلی اللہ پا دی همی شوال کرو بل پیغمبر تا اللہ فرمائی و ثیابک فتوحر نو د دې وجنا جامم پاک ساتل پکار دی او دارنګي هغه زم پاک ساتل پکار دی چې کوم زنا اخراج د تشو یا د ډکو بول وش او د قشان دا مسله بیان شو لا چې د درې کانو استعمالول په قضې حاجت کې دا پکار دی او هر چې تشو میتیز دی نو باغی کې ډک میتیز کې خود درې کان استعمالول پکار دی کله د نه زیات شو نو بیا به تاخوي او د دنه کم دا پکار نه ده او طاق استعمالول او درې دا د وجوب په درجه کې ده او کمې چې دی
اغه نه پکار درېواله ضرور دی او د پاکوال د پاره د نه اضافهواله هم کولی شي لکه بعضې روایتونه موږ استدلال وکړ او د استنجا حکم هم تاسو پیژنده چې دا فرض ده او په دې کې دا ضرور نه دی چې بې قدر درهم وي او که د نه زیات وي. بله دا مسله بیان شو استنجا په څه شي سره کېږي، نو د اهل جواهرو مسلک دا و چې په کانو کېږي، ځکه چې نبی علیه السلام تشریح کړی ده په دې باندې. جمهور علما وایي چې حجر کان متعین نه دی، بلکې د کانو په ځای ټوټه او کاغذ او لرګی دا استعمالولی شي. امام نووي وایي چې د حدیث مفهوم مخالف لر اعتبار نشته، او بې ولا تقتلوا اولادکم من املاق کې داسې وجه بیانوي چې که مفهوم مخالف ارزه کې واغستلی شي نو بیا به مقصود پاتې شي، ځکه بیا خو به دا معنی چې اولاد من املاق د وجه د یېرې د لږې نه مه قتلوئ، او د دې سوا په بل څه د اولاد وجل به بیا جایز وي، او داسې خبره نه ده. نو د دې دا معنی ده چې کاڼی به استعمالوي او بل شی نه شي استعمالولی، او هغه شیان نه چې کوم شیان نه استنجا په هغې باندې منع راغلی، نو د هغې حکم بیان شو چې د جمهور علما او امام شافعي صاحب او امام احمد او اسحاق او سفیان سعودي اهل ظواهر او امام مالک د هغوی مذهب دا چې استنجا په هډوکې باندې په طعام باندې په خاشنو باندې دا حرام او ناجایز ده. او حدیث ذکر شو والله نستنجي، موږ به په دې استنجا نه کوو. او دارنګه بل حدیث لا تستنجو بالروس ولا بالعظام فإنها زاد إخوانكم من الجن، أو حديث كي نهي راغلها نستنجي براوس أو عظم، أو بي حديث كي علت ذكر شوية چه إنهما لا يطهراني، أو بديك سي خبرم دادا چه بدي ممنوع شعانو باني چه استنجا وكرن استنجا ندا شوي. بل عذاب كتاب يعني شو چه نبي عليه السلام بچه كلا بيت الخلات داخلي ده نو داب ويلي اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث، ده دعاء بالأستلا ده دي حكمتنا من بيان كرل چې د قضای حاجت په وخت کې د استعاذې طلب کولو وجه دا ده چې دا بیت الخلا او ګنده ځینو کې شیطانان راجمع کېږي، دا د هغوی مرکز وي، نو دا دعا ځکه لوستل پکار دي. نو کله چې بسم الله ولوستلی شي او یا دا دعا ولوستلی شي نو بیا دغه جنات او مضر شیان چې د انسان له تکلیف نه شي ورکولی. د تشو میتیازو کول نه وروسته استنجا کول د هغې اهمیت بیان شو، ضروروالی کله چې څوک تشو میتیازو نه ځان نه ساتي نو هغه له به عذاب ملاوېږي. بیا دا مسئله بیان شو چې کوم میتیازې نجس دي، نو بول الانسان دا نجس دی او د نه ځان ساتل واجب دي، او دا اجماعي فتوا ده، ځکه دا سبب د عذاب قبر دی. او سوا د هغې بول د ماشوم نه چې رضیع وي تیخورې وي. بیا د حیوان میتیازې دوه قسمه دي، یو هغه دی چې غیر معقول اللحم وي، غوښه نه خوړل کېږي، نو دا هم نجس دی او دلیل طهارت نشته. او نبی علیہ السلام د هغې خاشنو او خوشی ته نجس ورته ویلی دی. نو دا قسم بول قیاس دی په بول انسان باندې، او علت مشترکه یې پکې عدم و اکل لحم دی، غوښې نه خوړل کېږي، لکه دا په نیل اوتار کې امام شوکانی راوړی. او کوم چې حیوان چې غوښه خوړل کېږي لکه ابل غنم او بقر شو، نو په دې کې اختلاف دی، او د هغې اقوال و رجحان وجه او علت دا موږ مخکې بیان کړو چې احتیاط په دې کې دی چې وینځلی شي او پاک شي، او فتوا دا ده چې دا نجس نه دی. او په دې باندې ډېر دلایل دي، لکه د جمهور علماو دپاره حدیث العرنیین، دارنګه حدیث د جابر رضی الله عنه، او دا حدیث صلوا فی مرابز الغنم ولا تصلوا فی اعطان الابل، دارنګه د نبی علیہ السلام احرام په اوخه باندې په مسجد حرام کې، او داسې ډېر دلیل تاسو مخکې پېژندلی وو. بې آداب دا بیان شو تشې متیازې کې اډکې متیازې کې هغه ځای کې بیانه کې چې خلکو ته دې ضرر رسېږي، او ستا دپاره سبب د لعنت جوړېږي د خلکو په لارو کې، د اوبو څښلو ځایونو کې، ګذرونو کې، او دارنګه د خلکو سورو کې، او هر هغه ځای کې چې هلته د هغې ځای نه خلک فایده اخلي. آدابو کې دا بیان شو چې استنجا سړی کوي او په خلاص باندې به استنجا نه کوي، نه اودس به په خلاص باندې نه وچوي، او استنجا په درې کاڼو پکار ده، که د ده نه زیات شو نو بیا به طاق کوي، خو د ده نه په کم باندې استنجا نه کوي. بله فایده دا هم و چې د استنجا دپاره یو مشر عالم ته، استاذ ته،
وبتيار اول او غسل اول او دا مثلا ثابت شو استنجا او بو بانم کی او پلوٹم کی او دو دوالو جمع کول پدی بانی کم روایت صحیحہ نشتا استنجا کی آداب دا بیان شو چکل سڑے دکی می تیزی کی خلق نو پر دکی او قضای حاجت دا پارا دلی حاجت پر کول دا پارا بلر زیتا جی چو سوگی ونیوی دا مروتم دی او حیام دا می تیزی باید دس زی کی ونیشی چه تاوانی بیتا می تیزی رازی او دس زی کی ونیشی چه آغا کلک زیوی او دارا پتاوانی بیتا را غرزیگی او می تیزی داری کی او ساس کی پتاو لیگی قضای حاجت تا چه سڑے کینی دا آداب بیان شو چه زمکی تا بخخ کتا شی رواغن او رستا خپل جامه جیگه که چه چا تا خکارا نشی قضای حاجت که با قبلی تا مخو شان گرزی او ممنوع شیانو بانی با استنجا نکیو سڑے خلاص بسڑے با طعام و خوراک سکاک دی شیانو که استعمال قضای حاجت دا پارا و نور بیکار سزون دا پارا دا غده لرکول دا پارا با چپلا استعمال سڑے کم زی که چه سڑے تش میتیازی و که اڈاکی میتیازی اما قضای بانی بیرتا او دست کول نیدی پا کار زکر چه وسوسه دا نبیدا کی او دیکی احتیاط پا کار دی دام پا آداب که بیان شو او پا آداب که دا بیان شو چه سوری که میتیازی کول نیدی پا کار زکر آغا که او چه وسیگی آغا تم ضرر دی او دی سوری نبا چه راوزی او آغا بتا تا ضرر رسی او آداب دا داخل دل دا خلا که دام میل شو بسم الله خدا بسم الله و یاد دعا مخکدن نواتولونا آغا لیترین تا دا قضای حاجت زی تا داغی نمخ که ویل بکار دی کچانا پات شو او دا صفا لیترین وی او چه بگندگی نخ کاری گی نوزر که داخل که میلش دا قضای حاجت نده راواتو لو وقتی چه بنی بیر اسلام راواتو نو غفرانه که بویلی منگو تاز دا پار ادب شدی وقتی دا ویل بکار دی ذکر غفلت سری نوشی دا وقت قیمتی دی و دا دن دا عمدسی لار تیر شو دا لانا بخران وقتل بکار دی ذکر نبی علیہ السلام ہمیشہ ذکر کولو او دی وقت ذکر دے پاتشو نو ذکر نبی علیہ السلام غفرانہ کوئی او دی نور حکمتو نمو بیان کئیو او دی استنجا لوخ بیل استعمال اول بکار دی دام ادابو کی دی او دارنگی دا او دست کولو لوخ بیل وی دی استنجا دا فارغ دول نورستا خاورا بان لاس که کرولا او دا آغی بی منزل دا پکار دی چی بدبوی ختمش دی استنجا نورستا چه کلا سره او دست بوره کی استنجا هم بو کی او دست هم بو کی اگه نورس تا بی پا دی خپلا ورد بانی لگو با چنکا و کول دا هم پا عداو کی دی سنت طریقه دا دارنگی نبی علیہ السلام دا قضای حاجت نورس تا زر او دست هم نده کرده دا پا دی خاطر چه خلق فکر رونی که چه او دست کول خام خواه ضروری دی ورس تا دا قضای حاجت نه خو نبی علیہ السلام با عام تا ورسرا توحارت تا و پاکوالی گرزیده او استنجا پا بو بانی دا خدا بهتره دا دا د دې باب خلاصه شوله چې مونږه بیان کړله او په دې باندې عمل کول پکار دي د دې نه وروسته د مسواک متعلق مسایل بیانېږي او د مسواک د وهلو بیان د هغې باب مناسبت د مخکې سره فضایل د مسواک د استعمال طریقه مسواک څه ته ویلی کېږي دا ټول به انشاءالله تاسو ته په راروان درس کې بیان شي الله عز وجل دی منگو تاستا توفیق را کی چه منگو دا درسونا پا غور سر واور و عمل پیو کو دا اللہ دا پیغمبر یو خبر ازدکول بل دا خودل دا سوڑا خبر ندا نبی علیہ السلام دعا کری آغا چاہتا نبور اللہ را اللہ دی وی آغا سر تر تازه کی چه زما خبر واوری بیزان سر یاد او ساتی و بل تاور سی دا اللہ دا پیغمبر خبری دا قیمتی و قدر وردی او منگو تاستا بکار دی چه همیشه دا پار دا اللہ دا پیغمبر خبری واورو پا غور و فکر سره پا سوچ سره او پا غیوان عملو کو او دارنگی بلت ورسو که آغا دا اللہ دا پیغمبر خبر دا عباداتو دا قبیلین یو که دا معاملاتو نوی او که دارنگی دا عقایدو پوڑان دیوی او که دا آداب خبروی هر خبر او هر عمل د نبی صلی الله علیه و سلم موږ تاسو لپاره ګټور او فایده مند ده او دا غي خبره منل پکار دی او پاغه وشتلل پکار دی نو الله عز وجل دې زموږ استاد دې فایده وړو ګرځي دا زموږ د نن ورځې درس د بیا د پاره چې زه تاسو خدمت ته حاضرې ګم الله مسپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته
کافران ستا د فکرو خراب ولغاړي ګور کافران ستا د فکرو خراب ولغاړي شپاور ز کوشش کرستا د دین برباد ولغاړي شپاور ز کوشش کرستا د دین برباد ولغاړي ته هم غیرت وکړه نو لاتین پز دشتل کوا سم صف عمل کولی لا د پیغمبر کوا تهم غیرت فکر مرلا دین فزید اشتر کوا سم صفا عمل فکلی لاد پیغمبر کوا امر بمعروف مسلمان نیل منکر کوا سم صفا عمل فکلی لاد پیغمبر کوا سم صفا عمل فکلی لاد پیغمبر کوا